په ملګرو ملتونو کې له پاکستان څخه رسمان شکایت کړی دی. ځینې امریکایي قانون جوړونکو هم پاکستان د ترهګرو ملاتړ هیواد بللی دی. په دې اړه تازه جزئیات درسره شریکوو. د افغان جګړو تر شا د فساد شتون. د افغانستان د بیا رغونې لپاره د امریکا ځانګړی سر مفتش وایي چې فساد افغان جګړه اوږده کړې ده. او د کاناډا او امریکا د سرحد امنیت. د کاناډا حکومت د بې اسنادو کډوالو د تګ راتګ د مخنیوي په موخه د جمهور رئیس ټرمپ له ادارې سره ګډ کار پیل کړی دی. دا او ډېر نور له موږ سره تعقیب کړئ. السلام علیکم، ما خام بخیر. زه احمد شکیب دوستیم. روانه نیم ساعته پښتو خبری خبرونه مو آنلاین هم خبریږي. نو که وخت در سره وي بلتیا مو وکړئ. په ملګرو ملتونو کې د افغانستان استازی وایي چې په افغانستان کې د ډېری بریدونو مسؤلیت طالبان واخیسته ده، او دا مهمه نه ده چې د بریدونو تر شا د کومې ډلې نوم یاد شي. د افغان حکومت څېړنې ښیي چې د افغانستان په خاوره کې اکثره بریدونه د ډیورند د کرښې په بلې غاړې کې پلان شوي دي. افغان استازي محمود سایقل ویلي که څه هم چې د ملګرو ملتونو امنیت شورا یاد بریدونه غندلي، خو د بریدونو عاملین او پلان کوونکي له خوندیتوب څخه برخمن دي. سایقل د پاکستان د حکومت لخوا د ډیورند پر کرښې د پرتو دروازو بندول هم وغندل، او یادونه یې وکړه چې اسلام آباد د افغانستان له ځمکنۍ بشپړتیا څخه سرغړونه کړې ده. د سه کال د جنورۍ د میاشتې راهیسې د پاکستان د پوځ لخوا د افغانستان پر ځمکني حاکمیت لږ تر لږه 950 سرغړونې ثبت شوي دي، چې درې د هوایي قلمرو څخه سرغړونې هم پکې شاملې دي. همدارنګه 1315 ځلې د پاکستان له خاورې څخه د افغانستان پر خاوره باندې د توپخانې مرمۍ ویشتل شوي دي چې د سر زیانونه یې هم اړولي دي، او همدارنګه 450 کورنۍ د ژمي په دې سړه هوا کې مجبوره شوي دي چې خپل کورونه پرېږدي او بل ځای ته کډه شي. په ملګرو ملتونو کې افغان ډیپلوماتانو که څه هم چې په پاکستان کې شوي بریدونه غندلي، خو خپلو پاکستاني سیالانو ته په خطاب کې یادونه کړې چې دوی هغه څه ریبي چې کرلي دي. د افغانستان پر مسایلو تم کیږو. د افغانستان پر یو لوی پوځي روغتون تر برید وروسته یو شمېر کارپوهان په دې باور دي چې ځینې شبکې په افغانستان کې د داعش ډلې ملاتړ کوي. دوی وایي چې د سردار محمد داود خان پر پوځي روغتون برید د یو منظم پلان له مخې ترسره شوی ده. نور جزئیات په ریپورټ کې. د کابل د تېرې اونۍ برید له هغو بریدونو سره توپیر درلود چې د اسلامي دولت ډلې په تېر وخت کې کړي دي. تیر بریدونه په نسبي ډول ساده و، ځکه چې د خلکو په هغو لویو غونډو شوي دي چې د ځانمرګو بریدونو لپاره یو آسان هدف و. خو څېړونکی بارنیټ روبین وایي چې د تېرې اونۍ برید لا زیاتو پیچلیو کشفیاتو او د مخه پلان جوړولو ته اړتیا درلوده. دا یو پرمختللی او د معلوماتو پر اساس رامنځته شوی یو برید و. دا ښایي چې هغوی وکولی شول چې دغه روغتون سروې کړي او د ننوتلو لارې چارې یې معلومې کړي، خپل چاودیدونکي مواد کابل ته دننه کړي، د خپل هر شي د ځای په ځای کولو لپاره یو ځای ولري، د ډاکټرانو په څیر مناسب کالي یې ترلاسه کړي او داسې نور. همداراز دغه برید د کابل دننه د هغو شبکو شتون ښیي چې د دې ډلې ملاتړ کوي، یعنې هغوی لږ تر لږ په خپلو هغو هڅو کې یو څه بریالي شوي دي چې خلک وګماري. زیاتره افغانان د اسلامي دولت د ډلې کړنې خورا بې رحمه او له خپل فرهنګ سره پردی ګڼي. خو شنونکی انتظار خادم وایي چې بیکاري او ښه معاش د هغو پخوانیو جنګیالیو د جلبولو لپاره په زړه پورې عوامل دي چې اوس بیکاره دي. تاسو ګورئ چې داعش په منځني ختیځ کې د ډوډۍ په بدل کې جګړه مار ګماري. په افغانستان کې هر هغه جنګیالي ته ډېرې پیسې ورکوي چې له دې ډلې سره یو ځای کیږي. هغوی خپلو جنګیالیو ته زیات معاش ورکوي چې ټوپک اخلي او جګړه کوي. د ټولنیزو رسنیو او په ختیځو ولایاتو کې د یو اف ام راډیو د خبرونو له لارې پیغامونه هم له دې ډلې سره د خلکو په ګمارلو کې مرسته کوي. د امریکا پوځي قماندانان ټینګار کوي چې د اسلامي دولت ډلې د ناټو او افغان عملیاتو په نتیجه کې سیمې او جنګیالي له لاسه ورکړي. خو شنونکي وایي چې دې ډلې له شرایطو سره ځان عیار او خپله ستراتیژي بدله کړې ده. بلوري ته د دې ډلې ګواښ ښایي د روسیې، ایران او نورو په څیر سیمه ییز لوبغاړي دې ته هڅوي چې د یو سیاسي حل لپاره له طالبانو سره کار وکړي. تاج امین، داشنا تلویزیون، امریکا غږ. لبل خوا، د افغانستان د بیا رغونې لپاره د امریکا ځانګړی سر مفتش جان ساپک وایي چې
که افغانستان کې د فساد مخه ونیول شي نو یا د ستونزې به د دغیوات راتلونکي له منځه یوسي. صاحب کو چې له امریکا غاک سره په ځانګړي مرکه کې خبرې کولې د افغانانو په حواله وویل چې فساد د خلکو د ورځني ژوند یو برخه ګرځېدلې ده. خو آیا د فساد په منځوړلو کې افغانستان او متحده ایالات یو شان دریز لري؟ د دې پوښتنې ځواب په مرکه کې واورو چې نسیم ستانزي تر سره کړی ده. د سیګار د تیر کال راپورټ وایي چې د افغانستان په سیستم کې اداري فساد د امریکا هڅو ته تاوان رسولی دی. په افغانستان کې یو شمېر خلک په همدې باور دي، خو یو شمېر نور وایي چې په دې کې امریکا هم ملامته ده، ځکه په میلیاردو ډالر افغانستان ته د مرستو په ډول ورکړل، خو د څارنې او حساب او کتاب غم یې نه و خوړلی. تاسې دا ملامتیا په دواړو اړخونو باندې څنګه ویشئ؟ زه فکر کوم چې دا ډېر ښه ټکی دی. لکه څنګه چې موږ او تاسې مخکې په دې بحث وکړ، ما له ځان سره د هغه رپورټ یوه نسخه راوړې ده چې تاسې د اداري فساد په اړه یادونه وکړه. دا د نورو رپورټونو اوله برخه ده. ستا خبره بالکل سمه ده چې متحده ایالاتو په غیر قصدي او غیر عمدي ډول په دې ستونزه کې لاس درلود. متحده ایالاتو زختې ډېرې روپۍ په ډېره بیړه یو کوچني هیواد ته ورکړلې او ډېره کمه څارنه ورسره ملګرې وه. په افغانستان کې اداري فساد د امریکا له مداخلې سره سم پیل شو او له پیل راهیسې چې څومره وخت پرې تېرېده هماغومره زیاتېده. ستاسې دفتر د څارنې او اصلاحاتو په اړه څه ډول اقدامات وکړل چې دا میلیاردونه ډالر مرستې په ځای ولګېږي؟ د متحده ایالاتو کانګرس په دې پوه شو چې دلته یوه ستره ستونزه شته ده. له بده مرغه هغوی زما دفتر تر 2008 میلادي کال پورې نه و تاسیس کړی. د جګړې 8 کاله تیر شول چې دا دفتر جوړ شو. نو دا غټه خلال همدې عمله منځته راغلې وه؟ هو، دا ستره خلا له همدې نه راپیدا شوله. زما دفتر له یو څه وخت نه وروسته منځته راوستل شو او ما تر 2012 کال پورې دا وظیفه په غاړه نه واخیستې. زموږ دفتر د کانګرس له خوا نه له دې امله تاسیس شو چې کانګرس ته دا معلومه شوله چې په افغانستان کې زښت ډېرې پیسې ضایع کیږي او دا ټولې پیسې د اداري فساد له امله نه وې رادرکه شوې، بلکې صرف او صرف د پیسو ضیع وه. ښاغلی سابکو، ستاسې په راپورټ کې یو څه وړاندیزونه او موندنې شته دي. د افغانستان حکومت دغو وړاندیزونو ته په څه ډول ګوري؟ موږ هیله من یو چې هغوی نور هم ډېر څه وکړي، خو هغه څه چې ولسمشر غني او اجرایه رئیس عبدالله عبدالله او د هغوی ټیم په دې اړه کوي موږ پرې ډېر قانع یو. ما تیر ځل په خپل سفر کې د خپل رپورټ نسخې ولسمشر غني ته ورکړلې. ولسمشر غني څو ځلې له دغه رپورټ نه په خپله اداره کې استفاده کړې ده. د خپل ادارې له غړیو او د کابینې له وزیرانو سره یې پرې بحث کړی دی. شراکت دواړو خواوو ته ضرور وي. دواړه حکومتونه، متحده ایالات او د افغانستان حکومت، باید ښه شریکان وي. دا حکومت ښه شریک دی او هڅه کوي چې د اداري فساد خلاف مبارزه وکړي. آیا تاسې په دې باور یاست چې د افراطیت، مخدره موادو، د تجارت او په افغانستان کې د اداري فساد ترمنځ اړیکې شته دي؟ بالکل، د مخدره موادو تجارت د یاغیانو او افراطیانو ملاتړ کوي. اداري فساد هم له یاغیانو سره مرسته کوي او موږ د دې شواهد لرو. موږ دا لیدلی دي. موږ د هغوی ترمنځ په لیدنو کتنو خبر یو. موږ د یاغیانو او د مخدره موادو د تجارانو ترمنځ په مجالسو او مباحثو باندې خبر یو. تاسې په کانګرس کې په دې نږدې وخت کې استماعي غونډه لرله. هلته تاسو وویل چې په کار د ولسمشر ټرمپ د اداري فساد خلاف جګړې ته په افغانستان کې ترجیح ورکړي. دا مو هم وویل چې د افغانستان د حکومت لپاره اداري فساد تر طالبانو هم ستر دښمن دی. هغه وړاندیزونه چې تاسو کړي دي د هغو په اړه تاسو ته د مرستې ډاډ درکړل شوی دی؟ په متحده ایالاتو کې نوی حکومت لا نوی دی، له ډېرو موضوعاتو او مسایلو سره مخامخ دی، خو ما تر اوسه پورې د دوی نوې پالیسۍ نه دي لیدلي. هغوی اوس د پالیسیو د جوړولو او انکشاف په حال کې دي. زه هیله من یم چې هغوی به هغه وړاندیزونه چې تاسو ورته په استماعي غونډه کې اشاره وکړله په نظر کې ونیسي.
کغواړی د غمرکه بیا وګوري د امریکا غاک فیسبوک پانه تورشي رازو بل مطلب ته لکه څنګه چې مووري د افغانستان د پاکستان په اړه په ملګرو ملتونو کې شکایت کړه ده همدې تړاو د بحث لپاره همدا اوس د سیاسي چارو کارپو سید احمد سعیدی د کابل استودیو څخه را سره وصل ده احمدی صاحب سلامونه پروګرام ته اخر اغلاست افغانستان د امنیت شورا په بیلابیل غونډو کې د پاکستان په اړه په یو ډول نه یو ډول شکایت کړی دی د امنیت شورا هم شکایتونه اوریدلې دي بریدونه یې غندلي خو د ترهګرو ډلو پر وړاندې کوم عملي اقدام نه دی کړی ستاسو په نظر د افغانستان تازه شکایت به کوم ځای ونیسي مننه سلام تاسو ساسو همکارانو درنو لیدونکو وعلیکم سلام زه په دې باندې مطمئنه یم چې ان شاء الله د افغانستان د حکومت فشارونه او د افغانستان استازي چې په سازمان ملل کې دی وړ او په اصطلاح د افغانستان د خلکو د اعتماد وړ کس او په معلوماتو په اساس باندې په کافي اندازه د معلومات هم دي او وضعیت د کنټرول او د فضا لپاره د لازم او مناسب کس دی نو دې لپاره زموږ هیله دا ده چې د نړۍ هیوادونه بالخصوص امریکا او هغه هیوادونه چې د ویټو حق لري یعنی هغه ستر هیوادونه چې په مؤثر رول لري دی په ملل متحد کې د امنیت په شورا کې دی کولای شي چې دغه مسأله تعقیب کړي دغه نه 50 شکایت چې دي دغه شکایتونه د نږدې نه وڅېړي او بلاخره یو آیت ورټاکل سي افغانستان ته راسي د نږدې نه وضعیت وګوري د سرحداتو وضعیت وګوري د افغانستان د عوام خلکو نه د خپل معلومات په یو ډول باندې راټول کړي حکومت مسؤلینو سره کښېني بلاخره د دې نتیجې ته رسیږي چې د افغانستان درد د افغانستان مشکل د افغانستان کې دننه نه دی دا ریښې د بیرون کې دي د دې ریښې پاکستان کې دي د ریښې په ایران کې دي د بلخصوص پاکستان په دغه مسله کې یو دوامدار ډول باندې پاکستان نغېړي کړي ده او یو دوامخې سیاست ځان د لپاره غوړه کړي دي په دغه تیر څوارلس کلو کې اته کوو وایي دغه تیر څلوېښتو کلو کې د پاکستان دوامدار د تروریزم په نامه دنیا نه باجه خسته دي او همدغه لحظه چې مشتاز احمدي صاحب کرا شو د ملګرو ملتونو مسلې ته پخوانی جمهور رئیس حامد کرزی هم پر ملګرو ملتونو نیوکه کړې چې ګواکې دغه سازمان د لویو هیوادونو د ګټو لپاره کار کوي د افغانستان او پاکستان په اړه د ملګرو ملتونو دریځ څنګه ارزوي تاسو زه په دې باور یم چې تر اوسه پورې ملګرو ملتونو په هغه ډول چې دی مسؤلیت دی او هغه ډول چې دی هغه خپل لازم صلاحیتونه لري او مسؤلیتونه لري د افغانستان د خلکو او د افغانستان د حکومت پر برابر باندې دی هغه نه استفاده نه ده کړې او په یو ډول نه په یو ډول باندې دا مسأله ساده او بسیطه یې ګڼلې نو دې لپاره زموږ دې لپاره هیله مند یو چې دوی دغه مسأله جدي ونیسي که غواړي چې د تروریزم او د منطقه آرامه شي دې لپاره ملل متحد باید د مسالې لپاره ژمن سي د لپاره خپل معلومات کا راټول کړي او مختلف ارګانو ته مراجعه وکړي خپل معلومات تکمیل کړي او اقدام وکړي یعنی که د کرزی صاحب باسي کرزی صاحب خبره دقیقه ده په دې دلیل باندې چې ملل متحد نه چاغه توقع د افغانستان خلک لري د افغانستان سیاسيون لري افغانستان حکومت لري د په هغه ډول باندې برخورد د پاکستان سره او هم د مسالې ته کتل نه دي لپاره موږ لمن یو جدي وایدا مسله جدي وڅېړي او جدي خبرګون د ته موږ سری پلاري ډېر زیات من نه دلته په امریکا کې هم پر پاکستان فشارونه زیات شوي دي د امریکا په کانګرس کې د ترهګرۍ د کمیټې مشر ټټ پیو پاکستان د ترهګرو ملاتړ هواد بلل ده راځي چې په دې اړه د خاغلی پیو خبري واورو بیا به زه او ته خپل بحث ته دوام ورکړو نو احمدی صاحب فکر کوم چې دا د ټټ پیو خبرې به ورسته موږ نشر کو خو په مجموع کې په پاکستان باندې فشارونه دلته په امریکا کې د امریکا په کانګرس او سنا مجلس کې فشارونه زیات شوي دي نو تاسو فکر کوئ چې د دغه فشارونو پر وړاندې کې د جمهور رئیس ټرمپ اداره پر پاکستان خپل فشارونه زیات کړي نو راځي چې فکر کوم دا د ټټ پیو خبرې آماده دي د نشر لپاره دا وګورو بیرته وګورو ستاسو جواب به وورو Pakistan is not the friend they portray themselves to be. They are a devious, deceptive, and disloyal ally. پدې کې حیرانتیا نشته چې پاکستان هغه سیملګری نه ده لکه ځان چې خي هغه یو چالباز تیرستونکی او بی وفا دوست دی د کلونو رئیس دی وسلو خوندې زاینو او نقدو پیسو لري د طالبانو ملاتړ کوي خو بیا هم د تیرو 14 کلونو رئیس د امریکا څخه مرستې ترلاسه کوي د دې اړتیا نشته چې پاکستان ته پر موږ باندې د بریډ لپاره پیسې ورکړو هغه حسیم بریډونه روانې کوي هو د طالبانو مرکز په پاکستان کې دی د امریکا درون الوتکی د 2014 کال د مې په میاشت کې د طالبانو مشر په پاکستان کې ووژلو
دا باید د پاکستان ورستۍ لوبه وي. په همدې خاطر زه پاکستان د ترهګرۍ د ملاتړ کوونکي هیواد په توګه معرفي کوم. احمدی صاحب، لکه څنګه چې واورېدل، د امریکا په کانګرس او سنات دواړو کې ځینې امریکایي قانون جوړوونکي د افغانستان په اړه د پاکستان د ورانکارو اعمالو غندنه کړې او له امریکایي چارواکو څخه یې وغوښتل چې په دې اړه اقدام وکړي. نو فکر کوئ چې د ټرمپ اداره د همدغو اندېښنو په رڼا کې پر پاکستان فشارونه زیات کړي؟ موږ د پاره ایلمنجو د پاره ایلمنجو نن ورځ د تیرو څوارلس کلونه یا هم شپاړس کلونه موږ دغه دوامداره ډول هم تیر حکومت هم دې حکومت هم د افغانستان سیاسیونو او هم مختلفو ګروپو په افغانستان کې دوامداره ډول باندې به امریکا ته او نړۍ ته به شکایت کوي چې مشکل ټول په پاکستان کې دی، مشکل یو بخش په ایران کې دی، د دغه ګاونډي هیوادو د لاسه د افغانستان بد امني ده او دلته افغانستان کې زموږ سربازان زموږ قهرمانان شهیدان کېږي یا هم د امریکا سرتیري وژل کېږي، د ناټو بازه سربازانو باندې حمله کیږي، وژل کیږي. دوامدار موږ گزارش ور کړی، بل اخره هغه نتیجه دغه سوچنه امریکا هم په دې باور سوی ده چې پاکستان د دینه ناوړ استفاده کوي، د دې د امکاناتو او د دې د پیسو نه ناوړ استفاده کوي. هم دغه لازم تاسو فکر وکړي، پاکستان مرزونه هم بند کړی دی، د ایران نه پام دې نامه باندې باج اخلي، د روسیې نه پام دې نامه باج اخلي او اوس هم دوامدار هغه د دې سیاسي کسان چې سیاسي لوبه کوي دغه دوه مخې یا درې مخې سیاست چې دوی غوره کړی دی، هم د امریکا سره هم دی چنو په حالت کې یو فشار راوړي امریکا باندې چې امریکا نور هم د تروریزم په نامه دوی ته پیسې ورکړي او د عملیاتو کې زه به د مثال په توګه واضح ورته وایم چې د ضرب عذاب عملیات هغه عملیات وایي چې د امریکا نه پیسې واخیستلې، بل اخره په دې عملیاتو کې پاکستان د خپل داخلي دښمنان د منځه یوړل او هغه کسان چې د افغانستان لپاره کار کوي د افغانستان د حکومت پر ضد باندې د امریکا د ټیمو او هغه ځواکونو پر ضد باندې ناټو یا نور د اروپایي هیوادونو چې دلته افغانستان ته راغلي وو چې د تروریزم پر ضد مبارزه کوله د دې پر ضد باندې هغه ټیمونه تقویه کړل، د قنی شبکه مطلق د منځه تللې و، د دغه ضرب عذاب په عملیاتو کې د قنی شبکه پاکستاني په پاکستان د اردو په وسایتو کې انتقال سول، ځای پر ځای سول، نوې سول، سراوي نوې ورکړې، تشکیلات یې ورته تازه کړل، حتی دغه اقانی ډلې د لپاره هم زمينه د سفر وروسته ته مساعده کیږي د پاکستان سره. احمد صاحب، ډېره زیاته مننه اجازه راکړې چې دا خبره پوښتنه زما تراکم دام. ډېره زیاته مهمه پوښتنه ده. پاکستان ویلي چې د ډیوران پر کرخې څلور نورې دروازې جوړوي، افغان حکومت ویلي چې خلک به دغه دروازې ډنګ کړي، پاکستان له دغو تحرکات سره څه غواړي؟ کپلانډ توګه راته وایي. پاکستان غواړي چې دنیا دلته مصروفه کړي، پاکستان غواړي چې افغانستان حکومت دلته مصروفه کړي، هلته طالبان تجهیز کړي، هلته تروریست ډلو دپاره او هغه کسان چې دې تقویه کوي هغه هلته آماده کړي دې دپاره، او ضمناً غواړي چې حکومت دې مصروف وساتي. ولې دا د دې د لوبه نور ختمه ده، د دې مسلې دپاره امریکا متوجه سوې ده، انګلستان دې ته متوجه سوې ده، اروپا ورته متوجه سوې ده، او افغانستان د یو لس کلن ماشوم نه هم کته پاکستان په نامه پوښتنه وکړي تاته په کافي اندازه معلومات درکوي. دې د دې مسلې دپاره افغانستان هم اجازه نور کوي، افغانستان حکومت هم دې لپاره اجازه نور کوي او دغه دروازې چې اوس بندې د تورخم ده دې لپاره موږ ژمن یو د دروازې د خدای بیخي نه خلاصي، دې لپاره اصلا د دروازې چې بندې موږ هم نه آرام یو، کله سرحد هم زیات باندې سي دغه په دې باندې هم موږ رضایت لرو، د دې دغه بې کیفیته توکو څه نور موږ په تکلیف سوي یو. خیر اوسئ. د سیاسي چارو کارپو سید احمد احمدي، سلام احمد، خیر اوسئ. اوس هم راځو نړیوالو خبرونو ته. د امریکا جمهور رئیس ډونالد ترامپ د فلسطین جمهور رئیس محمود عباس ته واشنگتن ته د راتلو بلنه ورکړې ده. په پام کې ده چې د دې سفر په لړ کې د دواړو هیوادونو مشران د فلسطین او اسرائیلو ترمنځ د سولې پر مذاکراتو خبرې وکړي. د سپینې ماڼۍ ویان شان سپایسر د دواړو جمهور رئیسانو ټلیفوني مکالمې ته په اشاره ویلي چې ترامپ او عباس پر لیدنې موافقه کړې ده، که څه هم چې د لیدنې دقیقه نیټه نه ده ښودل شوې، خو په فلسطین کې یو خبري اژانس د ښاغلي عباس د ویان په حوالې خبر ورکړی چې لیدنه به د فلسطین او اسرائیلو ترمنځ د سولې د خبرو د بیا پیل کولو په موخه ډیر ژر ترسره شي. ترامپ په داسې حال کې د فلسطینیانو له رهبر سره ګوري چې یوه میاشت مخکې د اسرائیلو د صدراعظم بنیامین نتنیاهو کوربه و. پر همدې حال د کاناډا حکومت له امریکا څخه دغه هیواد ته د بې اسنادو کډوالو د توقیف کېدو د مخنیوي په موخه د جمهور رئیس ټرمپ له ادارې سره ګډ کار پیل کړی دی. د کاناډا صدر اعظم جسټن ترودو چې پرون یې د امریکا په ټکساس ایالت کې خبرې کولې وویل چې اوتاوا له واشنگتن سره پر سرحدي مسایلو کار کوي څو امنیت او د خلکو شخصي محرمیت خوندي وساتل شي.
مونږ امنیت پر سر مسلحات نه کوو. مونږ یقیني کوو چې د هغو خلکو په اړه په هر څه پوهیږو چې زموږ سرحداتو ته راځي. په ورته وخت کې مونږ ژمن یو چې د کاناډایانو او د هغو خلکو چې په کاناډا کې اوسیږي د محرمیت حقوق خوندي وساتو. د امریکا او کاناډا ترمنځ د شوې موافقې له مخې هغه پناه غوښتونکي چې په امریکا کې د پناه غوښتنه کړې وي کاناډا ته په راتګ بیرته امریکا ته استول کیږي، خو که په غیر رسمي لارو ورشي هلته څه موده توقیف کیږي او بیا د منل کېدو پروسه یې پیل کیږي. د مالیزیا د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې له شمالي کوریا سره د خپلو اتباعو د خوشې کولو په تړاو رسمي خبرې پیلوي. د شمالي کوریا د رهبر د ناساکا ورور کیم جونګ نام تر وژل کېدو وروسته پیونګ یانګ خپل هیواد ته د نهو مالیزیایانو د ورتګ مخه نیولې ده. د مالیزیا د بهرنیو چارو وزیر حنیفه امان ویلي چې شمالي کوریا په دې تړاو د رسمي خبرو د پیلولو لپاره آمادګي ښودلې ده. کیم جونګ نام تیره میاشت د کوالالامپور په هوایي ډګر کې د کیمیاوي موادو په واسطه ووژل شو. له دغې پیښې وروسته د شمالي کوریا او مالیزیا ترمنځ ډیپلوماتیک اړیکې سخت زیانمنې شوې دي. او په عراق کې د داعش له منګولو څخه د عراق د موسل ښار د بیا نیولو لپاره عملیات اوس هم په شدت دوام لري. له زیانمنو شویو ودانیو څخه لوګي پورته کیږي او ښار ته نږدې سیمو کې د ډزو غږونه اورېدل کیږي. عراقي پوځیانو له یوې میاشتې راپه دې خوا د دغه ښار د آزادولو لپاره پراخ عملیات پیل کړي دي. حکومتي ځواکونو که څه هم چې پرمختګ کړی خو د داعش جنګیالیو د سخت مقاومت له وجې نه دي توانېدلي ټولې سیمې تر خپلې ولکې لاندې راولي. د روانو جګړو له امله اکثر خلکو خپل مینی پریخي او امن ځایونو ته ځانونه رسولي دي. د عملیاتو له پایل څخه تر دې دمه تر 260 ډیرو کسانو له خپل کورونو څخه بې ځایه شوي دي. په عراق کې جګړه، تاوتریخوالی او بې نظمي د زیاتره عراقي ماشومانو د ورځني ژوند برخه ګرځېدلې ده. د داعش جنګیالیو په 2014 کال کې په هغه هیواد کې پراخې سیمې ونیولې او اوسیدونکي تر خپل حاکمیت لاندې راوستل. خو اوس چې عراقي ځواکونو له دوو کلونو وروسته زیاتره سیمې بیرته نیولې دي، یو هنري ورکشاپ په دې تمه په لاره اچول شوی چې له ماشومانو سره د جګړې د اغیزو په هیرولو کې مرسته وکړي. د بصرې د خولي هنرونو اکاډمۍ ښوونکو دالغدیر له هنري انسټیټیوټ سره یو درې ورځنی ورکشاپ جوړ کړی و چې د ماشومانو هنري مهارتونو ته وده ورکړي او هغوی ته د خپلو احساساتو د څرګندولو لپاره یو زمینه برابر کړي. د بصرې د خولي هنرونو د اکاډمۍ ښوونکي حنان عبدالجبار الزبیدی وویل چې دغه ورکشاپ له هغو ستونزو سره د مقابلې کولو لپاره ګټور و چې عراقي ماشومان ورسره مخامخ دي. الطفل هو شريحه، هو ماشومان زمونږ د ټولنې مهمه برخه تشکیلوي. نو الغدیر مؤسسه پر ماشومانو تمرکز کوي او د هغوی لپاره درې ورکشاپونه جوړوي. دا مؤسسه د ماشومانو پوهې، هیلو او اړتیاو ته وده ورکوي او د هغوی ستونزې ګوري چې څنګه یې حل کړي. د ملګرو ملتونو د یونیسف د ادارې په یو رپورت کې راغلي دي چې د ښوونځیو د تړل کېدو له امله شاوخوا 3.5 میلیون ماشومان له ښوونې او روزنې نه بې برخې دي. الزبیدی وایي چې د ماشومانو انځورونه په ورځني ژوند او جګړه تمرکز کوي. د دې نندارتون انځورونه د امنیت، ثبات او عادي ژوند په اړه د ماشومانو هیلې منعکس کوي. دغه انځورونه همداراز د امنیتي ځواکونو بریاوې، شهادت او قربانۍ هم څرګندوي. په دغه ورکشاپ کې چې د بصرې د ښار په کتابتون کې جوړ شوی و د 15 او 45 کلونو ترمنځ عمر لرونکو ماشومانو برخه اخیستې وه. دغه نندارتون ډېر ښه دی. نن مې د یوې پیشو انځور جوړ کړ. د الغدیر د انسټیټیوټ رئیس وایي د دې ورکشاپ ستر هدف دا و چې له ماشومانو سره د جګړې د منفي اغیزو په لرې کولو کې مرسته وشي. زموږ یو مهم هدف دا دی چې ماشومان د جګړې، وژنو، مذهبي تفرقې له چوکات نه وباسو او د ښایست او هنر چوکات ته یې بوزو، سو د ټولنې له منفي بڼو نه یې وساتو. دغه درې ورځنی پروګرام به په کال کې 2 ځله په بصره کې جوړ شي. همداراز د دې مؤسسې په هنري سټوډیوګانو کې هغو ماشومانو ته د زده کړې موقع ورکول کیږي چې ښه هنري استعداد څرګند کړي. تاج امین، داشنا تلویزیون، امریکا غږ. له 15 کلونو راهیسې د امریکا غږ د یوه هدف لپاره هڅه کړې ده. د امریکا غږ منشور ته ژمنتیا. له افغانستان او پاتې نړۍ څخه موثق خبرونه، د امریکا معرفي او هر اړخیز بحثونه، د لسګونو کالو په تجربې سره د نړۍ پېښې او هغه څه چې تاسو ته مهم دي رپورټ ورکوي. هره ورځ له هرې لارې د امریکا غږ آشنا، موثق، د اعتبار وړ او هر اړخیز.
اوز به د نړۍ نورو په زړه پورو پیښو ته یوه کتنه وکړو چې رڼا دورانۍ غورځنګ یې تاسو ته وړاندې کوي. انګلستان د لندن د هاشبر نومې سیمه کې د دوو کلیو ترمنځ د فوټبال یوه ډېره په زړه پورې لوبه ترسره شوه. دې لوبې ته د انګلستان د هرې برخې نه په زړه او خلک راغلي وو او د دې په زړه پورې لوبې نه یې لیدنه وکړه. دا لوبه داسې پیلېږي چې د دوو کلیو د مشرانو لخوا به په یو ځلې سره د فوټبال توپ میدان ته ور واچول شو او بیا نو په سلهاوو خلکو کوم چې میدان کې ورته په تمه دي د دې هڅه کوي چې دا توپ د خپلې خوانه واړوي او پرې نږدې چې ترېنه ګول شي. د سترستون مایل او د کلیفتن مایل کلی کې دا ډول عجیبه لوبه د یو زرو شپږ شپېتم کال را په دې خواته سره کېږي چې بیا ډېر وخت د تاوتریخوالي سره هم مخامخ کېږي او سږکال هم په لسهاوو خلک په دې لوبه کې ټپیان شول. برازیل د پسرلي په درشل کې په برازیل کې هم بیلابیل جشنونه ترسره کېږي چې یوې هم د مقدس مور په نامه داسې یو مذهبي جشن دی چې ګډونوالي سپین کالي پر تروي او په دې مذهبي جشن کې د دعاو او نڅاو په ترسره کولو سره خپلو دوستانو او خپلوانو ته دعاوې کوي. لکه څرنګه چې تاسو یې هم وینئ، هغوی د یوه تخت روان په منځ کې یوه مجسمه درول ده او بیا په شنو پاڼو او ونو باندې پوښولې او بیا د خلکو لخوا به بدرقه کېدله. سپینې جامې مقدس مور په نامه مذهبي جشن کې د صفا او پاکوال پیل سپین جامع مقدس مور په نامه مذهب کې د صفا او پاکوالي سمبول دی او د هغوی په ګمان هر هغه څه چې سپین جامع مقدس مور په نامه مذهب کې د صفا او پاکوالي سمبول دی. سپین جامع مقدس مور په نامه مذهب د صفا او پاکوالي سمبول دی او د هغوی په ګمان هر هغه څه چې سپین جامع پرته نوي نو پر راتلونکي کال کې بلا او مصیبت له منځه ځي او سوکاله ژوند ورته برخه کیږي. جرمني په برلین کې د یخ پر مخ د موټر سایکل ځغلولو یو ډیره په زړه پورې مسابقه هم ترسره شوه. لکه څرنګه چې تاسو یې هم وینئ، دا مسابقه ډیره مشکله او خطرناکه مسابقه بلل کیږي چې ډیر ځلې د ټپي کیدلو سبب هم ګرځي. په دې مسابقه کې په لسهاوو ګډونوالو ګډون کړی و چې ډیر لوبغاړو به په نیمایي کې د یخو پر سر وښویدل او لوبه په ترې نیمایي پاتې شوه. نو بیا په پای کې یو تن د اتریش نه وکولی شو چې لومړی مقام او د جرمني نه په پرله پسې توګه دوهم مقامونه خپل کړل. د یخ پر سر د موټر سایکلو د ځغلولو مسابقه هر کال د مارچ په پیل کې پیلېږي چې بیا د اپریل تر لومړۍ پورې دوام کوي. او په پای کې امریکا د نیویارک په ټایم سکوئر کې هم په لسهاوو پسې سره ټول شوې او د یوګا د ورزشي لوبو سره یې نړیوالو ته د پوهاوي پیغام واستوه. د امریکا د بیلابیلو ښارونو نه میرمنې د ټایم سکوئر سیمې ته راغلې وې او په دې ډول سره یې د سرطان د ناروغیو د څېړنو او تداوي د مرکزونو لپاره پیسې ټولې کړې او یو ځل بیا یې په نړیوالو باندې د ښځو د وژونکي ناروغۍ یعنې د سینې د سرطان په خاطر غږ اوچت کړ. اوس هم رازو یوې جالبې ټرافیکی پیښې ته. تاسو به په بیلابیلو ډولونو د موټرو ټکرونه لیدلې وي، خو له داسې یوې ټرافیکي پیښې سره چې موټر دې په بام وخیژي ښایي مخامخ شوي نه یاست. د چین په یو ښار کې له یو چلوونکي څخه د موټر کنټرول له لاسه وځي او په همدې سره موټر د یو کس د کور پر بام خیژي. د کور خاوند وایي چې سهار وختي یو غږ واورید او کله چې له خپلې کوټې بهر راووت نو ویې لیدل چې د کور په بام یې موټر ولاړ دی. د موټر چلوونکی وایي چې د موټر سرعت یې 70 کیلومتر په ساعت کې و او کله چې غوښتل موټر ورو کړي د بریک پر ځای اکسلیټر ته زور ورکړ. نو له موټر چلولو سره تل احتیاط وکړئ. د نن لپاره مو خبرونه همدومره و. تر دې دمه مو له ملتیا منندویم. تر بیا.